دير دير فريقب ما لقوا اوه ما بيهاف شاء شا الله ولي الله بيهاف شا دير بيهيف فريقب شا ما لقوا ده استرجي ده خيستنا من قران كده ناس مي ده لو ده استرجي ده خيستني او اسمع تم لي رخشتا يا خلادي خشتا ده خلاخ ومونج لقو خايا كان بليز ايه ده سوري بقى شيء تغير افريكي كده تو كل خبري كمان توقع هو شير هو بس شوب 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 شير وي شير وي وي كنا ستا دخوغو خوغو خبرو تي اثر واخلي ستا دخوغو خوغو خبرو تي اثر واخلي هغه د جوان د کاروبار لاس په سر واخلي سوک چې په خپل د خپل حسن په دنیا کې روکتی سوک چې په خپل د خپل حسن په دنیا کې روکتی هغه بس د چا د خوږ زړګي خبر واخلي ستا هغه یو مړاوي نظر داسې بېکوره کړمه ستا مړ یو پړاوي نظر داسې بېکوره کړمه لکه چې اور ځنګل کې ګرګ د نښتر واخلي دا چې په زړه کې دې ساتم بهر دې نه را پرېږدم دا چې په زړه کې دې ساتم بهر دې نه را پرېږدم حسینه تا د رقیبانو بد نظر واخلي واه ګریټ یا ګریټ کم اون ای د سړی بیهیب شا دا خو هغه دا خو ای دا خو هغه غلی زمزه د مادي قران دی کې سونه شیرونه دی ته وای شاعره ای تام شاعری کړی دا سوځېدلې په دولت کې ځان جوړ کړی د قوم سترګې دی ته ور شاعری دي چې نه یا اسما دین از دغه پولیس دی له وای شی دی ته وای شیر یا نه دی له وای شی ای نو ناس زه یو بل یو بل یو بل شی خشته وانت وای ما ای ستاپ یو واس کی کوم در دیوا دی ورینه اواز واخلی لکه چلر کې تر درگاه واخلی دیک دومره دیک در دی در دیک در دی دیک رومانس دی یا زا لدر څه بیخي ګران دا د زړه لدر قصه بیخي ګران دا بغیر لتان زندگی ګران دا پدی غمجن غمجن ماحول کې خدایا پدی غمجن غمجن ماحول کې خدایا سنگ براشي خوشحالي ګران دا دازيني خلق وي د ځان خواګا دازيني خلق وي د ځان خواګا د زینو خلق جدائی ګران دا ستا محبت نه بزړه صبر کړما ستا محبت نه بزړه صبر کړما خو پرې خودل دې سمدستي ګران دا زما پستر غشایری مکوا زما پستر غشایری مکوا زما پستر غشایری ګران دا احساس لرم ویم خپن شي سوک احساس لرم ویم خپن شي سوک غزړه د هر سړی ګران دا وا رو جمینی ولا خوستا شاعری ډیر ډیر ګران دا وا ستا د شاعرین قربان ستا د قسم دې نور ډیر خسته شاعری کې د دې غمزه بلی आवाज نه دی قربان شم وې نور اخلاص نه دې ته تا افغانستان والا شیرونه ویم خورا وای وړو زه په تا باندې وادرې مړ مړې ما قسم دې شیرونه وای الکه د سړی زامن شي غلې کې قوم سترګې ته مونږه ماشي ا بیهیف شي ټول بجاو خاجي خزس نه جی وي پما ګران دې پما ګران دې زما کور افغانستان دې پما ګران دې پما ګران دې زما کور افغانستان دې لکنړ دې کلغمان دې زما کور افغانستان دې پښتانه پر راټولېږي دا لوی کور د پښتنو دې پښتانه پر راټولېږي دا لوی کور د پښتنو دې چې مزار د باچا خان دې زما کور افغانستان دې کندهار ته به هم لاړ شو پکتیا کې به هم ګرځو کندهار ته به هم لاړ شو پکتیا کې به هم ګرځو له هلمند دې که پغمان دې زما کور افغانستان دې خدای تل لري آبادی پښتانه پکې اوسېږي خدای تل لري آبادی پښتانه پکې اوسېږي دا مې زړه دې دا مې ځان دې زما کور افغانستان دې زه د سوات نورا احساس يم خو کابل مې ډېر یادېږي زه د سوات نورا احساس يم خو کابل مې ډېر یادېږي لر او بر ټول یو افغان دی زما کور افغانستان دی زما کور افغانستان واو ډېر ښه ډېر ښه شته ای داستا نورا داستا شاعري ده وخت شو ولي الله قسم
بهر فر سړی زوی ته لغره والله چې خواخ می شو یاره نور اخلاص قسم په خوده په اواز کې د درد سترګې ته یو اواز لري ممکن نه ممکن شي ته د سړی د تل دا شیرونه وي دا د سړی بچی ک یاره ته ته وای ته وای مرا لګ پلیز یار دې خبرو ته می پرېد نور څونه زما څونه خوګا مهربانه ګلچینا په زړه پورې صادقه غټ سترګې لکه غوا خسته کلیواله راغلی د دا غینوم د نور اخلاص نور اخلاص. دوستانو اسمه تمہارے